بیا دا کار کوي توبه ده توبه ده الله دې روان ګرځو خارصه څه پې کې خوشاله کوي خارصه الله کړي حافظ نه مبا څه کړي الله سينه نوې صبر کا صبر کا الله شاکو الله سينه يا غلاك يا تبوا بس توبة ها كاسي ترى وكذا يشرب مزاي دورتا الحمد لله باغا غلو چې د مکریان کونه کې له خزن موبایل پټ کړی او مجاهدین ونی او مخ قربانی تور کلا سنه ور باندې ځکړې لاس خوش کړ دای وای چې دا ورې پته مې بریک دوه خطبه لواره ته مې خپل ګیر کو لاس ته به تل کو دا غدې دې غلط ټلیفون ده موږ دې مان ته ضرورت نه لرو موږ هیڅ ته ضرورت نه لرو دا دې ټلیفون ده واخله ټلیفون ده